عزانو د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد دی فرمای اذا اقرز الرجل الرجل فلا ياخذ هديه رواه البخاري. دا یو ډیر مهمه مسله ده عزیزانو چې زما او ستا ژوند د دې مسلې سره ډیر مخامخ دی. خبره دا ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي که چیرې د چا پر چا روپۍ باندې وي، که چیرې د چا پر چا روپۍ باندې وي، نو اوس پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي تاسو به له هغه څه هدیه، تحفه، ګفت، د هغه څه ډوډۍ، اوبه، موټر، یو شی هم نه ځینې اخلي. ولې؟ وجه دا ده عزیزانو چې دا سود ډیره لویه ګناه ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي که د سود یوه روپۍ سړی وخوري چې شپږ دیرش واره بدکاري وکړي، بېلاري وکړي، بدپیلي وکړي، دومره سزا یې نه ده لکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي یوه روپۍ د سود چا وخوړله. بیا هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیث هم دی او دغه سی مطلب د فقها او یو ډیر لوی مطلب مقوله هم ده چې کل قرض جر منفعه فهو الربا. هر هغه پور چې ما او تا و چاته ورکړی دی یا و ما او تا ته راکړی دی، اوس پر دغه پور باندې نفع اخیستل، ګټه اخیستل دا سود دی. زه تا اسانه مثال درکوم. مثال داسې دی لکه چې ستا پر ما باندې یو لک روپۍ باندې دي، نو دا یو لک روپۍ چې ستا پر ما باندې دي، نو اوس ته راځې ما لره دا خپلې روپۍ راڅخه غواړې، زه د هغه روپۍ په بدل کې تا ته چای درکوم، تا ته ډوډۍ درکوم، تا ته خپل موټرسایکل درکوم، تا ته سایکل درکوم، تا ته موټر درکومه، وز د هغه قرض د وجه زه ستا دا شیان چې دی هغه کوم. د الله رسول دا سود بللی دی. د چا پر چا روپۍ باندې دي، اوس به که چیرې پخوانی ستا او د ده تعلق نه و سره، یا تعلق و، تا د ده سره ډوډۍ نه خوړله، د له تا سره ډوډۍ نه خوړله، نن د پور د وجه دی راغلی دی چې زما خو پر تا پیسې باندې دي، نو الاوال به م پر وکړمه، ډوډۍ به م ورباندې وخورم، دغه ډوډۍ حرامه ده، دا سود دی. ما له تا موټر اخیستی دی، په پور مې اخیستی دی، نن ته ما له رالی چې دا ستا موټر راکه، ځمه یو ځای واده دی یا شادي ده یا غم دی یا پلانۍ پلانۍ، نو زه هغه پکې تېرومه. دغه موټر چې ته اوس له ما اخلې، په دې یې اخلې چې زما پر ده پیسې باندې دي، دا سود دی، دا حرام دی، دا ناجایزه دی. د الله رسول فرمایي که د چا پر چا روپۍ باندې شوې، اوس هغه پوروړی رالی ده لرې جوړه کالي راوړلو، ده لرې مطلب تشپې راوړلې، دی حج و عمرې له روانو، احرام یې ور له راوړی، په دې وجه راوړي چې ده پر ما پیسې باندې دي. اوس د الله رسول فرمایي دا کمې تسپې، دا کم احرام، دا کمې کپړې، هر څه چې دي دا حرام دي، دا ناجایز دي، دا تحفه به ته نه ځینې اخلې، دا تحفه به قبلیې نه. یعنې زموږ تی په ژوند کې څونه ډېرې خبرې په دې حواله باندې روانې دي چې د چا پر چا روپۍ باندې دي، ورسي ورته وایي چې ته به ما ته زما روپۍ راکوې، کله راکوې؟ ژر یو چینکه چای راله راوغواړه، ژر یو کوپ چای راله راوغواړه، ژر څه د ډوډۍ ټیم د ډوډۍ راله راوغواړه، زما پیسې کله راکوې؟ اوس پخوا د ده د ده دومره تعلق نه و چې ډوډۍ لره به علایده ورله رالی، چای لره به ورله رالی، ده به چای او ډوډۍ بغیر د پوره راغوښتې. نن د پور په مت کې، د قرض په مت کې چې دا اوس دی کومې چای کوي یا ډوډۍ کوي یا شربت کوي یا شلومبې کوي یا هر شی چې کوي، حتی د دغه نسوارو یو سغور کې دام حرام دی، دام سود دی. صحیح سلو؟ د الله رسول فرمایي ته به له خپل پوروړي څه تحفه نه غواړې، تا ته به دا ستا پوروړی تحفه نه درکوي، ته به له دې خپل پوروړي څه تحفه چې د هغه نه اخلې. ولې؟ هغه وجه دا ده که چیرې ستا او د ده پخوانی تعلق دومره نه و، د
دا تحبه محبه نوه پاكه نن دا قرض دا وجه تحبه را لا دا تحبه چه دا اغا سد دي دا حرام دي دا نجایز دا قطعا بنا كه صحيح سنو تاسو اندازه ولگوه پیغمبر علیه السلام پرمائي اذا اقرز احدكم قرضا فاهدى اليه او حمله على الدابة کده چا پر چا روپی باندې وی بیا را ولار سو مطلب یو گفت ورکی تحفه یا ورکړه دا بنه جنې عقل یا تا ته مطلب دا خپل سایکل او موټر سایکل او موټر در کی بخوا خچر او اسو بلو دای در کی نبی جنې عقل ما پر سپری ژه او د الله رسول فرمای دا هدیه مجنې قبل کوا قبل وا الا ان يكون اجر بينه قبل ذلك رواه ابن ماجه ها کستی په خوانی تعلق داسي و چې ماستا موټر به وی تاسو ما موټر به وی ما بس تاسو سره چي کوله تاسو ما سره ډوډۍ بل پروانه لري ها که د قرض بعد دا خبره شروع سوي زرالمه د قرض په بانه باندې چې ما قرض کله راکې نو بس درته ناشت یم نو اوس باز ما روپۍ وپلانې کله بیا راکې څنګه بیا راکې دلته دا چي کول دا حرام دي دا ناجایز دي دا حرام او دا ناجایز دي او زموږ تی ټول ژوند د خبرو سره مخامخ دي دا خو سره منو او پر ما پیسې باندې دي نو بس مجبوریت خامخانو ډوډۍ لره به راغواړي کمن راوغشتي قرضه را څخه غواړي کمن راوغشتي څنګه یمي کمن راوغشتي بیا بل وخت قرض نه راکي دا ټول د قرض په مت کې ګوره سود خو دې ته وایي تا ته یو سړی یو لک روپۍ دار کی یو میاس باز ستاسو یو لک 2000 روپۍ غواړم دا سود څو نو خو پر دې قرض باندې دې نه په واغستله ګټه واغستله دلته دا چای هم نه پدا دا ډوډۍ هم نه پدا دا گیفت هم نه پدا دا ته چې پر کوم موټر سایکل او سایکل کې نه دام نه پدا دا حرام ده ناجایز نه به کوي قطعا به نه کوي یو صحابي رالی بل صحابي ملاقات لره مدینه شریف لره چرالی نو بیا دا عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ سره ملاقات وسلو چې ملاقات توس بیا را واستې خپل کور ته علاوالو پښتنه مشتنه وکړه بیا ویلې ګوره ول سود دونه عم سوي دی سود دونه عم سوي دی ګوره خبردار کس چا ستا پر چا پیسې باندې وي هغه وتا ته پروډ در کوي دا پروډ بلانه جنولې هغه وتا ته یو مټ کجوري خورمای در کولې دا بلانه جنې غواړي هغه وتا ته یو بانس در کوي یو لرګی در کوي دا بلانه جن غواړي دا هم د الله رسول فرمایي دا چیز دی فانه ربا فلا تاخذه فانه ربا رواه البخاري دا سود دی دا بنکه اوس موږ ته ژوند دا وسره کم ژوند دی موږ د سود خالی یو دا می دعوه ده زه سود نه کوم دا می دعوه ده چې زه د سود لیریم لیکن په حقیقت کې چرته وګورې ما ته د سود سره مخامخ یو په حقیقت کې چورته وګوره ما او تا د سود سره مخامخ یو نو په دې خبره مشکل سر خلاصو په دې خبره به مشکل سر خلاصو ما پر تا موټر خرڅ کړی دی په قسطو صحیح سلو یا ما پر تا موټر خرڅ کړی دی په پور دا موټر زه له تا نسم غوښتی چې تیرا که یاره ولاړ به سمداسې مې پلار مړ دی یا نیکه مړ دی یا مې انا مړه ده دا ناجایز دی دا پر هغه خپل پور باندې پر خپل قرضه باندې نه پدا او پر قرض باندې نه په اخستل دا حرام ده ناجایز ده شرط دی چې په خواسته او د دا خبرې نه وي تا به د موټر به وي یا د موټر به وي صحیح سلو امام صاحب رحمه الله لوړ شخصیت عظیم شخصیت ډېر پر چا پیسې باندې وي ښه کاروباري سړی و ډېر مال دولت الله ورکړی و خالی ملایی نه کوله چې بس د چا سرسایه او زکات ناستې که سپی و که سړی و ته بیا بنده یې ته بیا غلام یې زموږ د ملایانو لوی تاوان نقصان دا دی یوه سپی به مسجد جوړ کړی مدرسه جوړه کړې شیخ الحدیث و شیخ القرآن و یو لوی عظیم فقی علم به د ده غلام یې دا صرف وجه دا ده چې ملایان کاروبار نه کوي چې کاروبار یې کولی ولې به دی تباه کېدلی علامه شمس الحق افغاني صاحب فرمایي وای امام رازی صاحب دا خو د هرات ډېر زورور عالم تیر سوی دی مفسر تیر سوی دی وای ده په خپله زمانه کې په خپل وخت کې شهاب الدین غوري ته 80 لک روپۍ ورکړې وې د کاروبار دپاره صحیح سلو کاروبار یې کوي بیا نو د ټولو پلار هم ولو نو چې کاروبار نه کوي بیا به ټول د ملایانو پلرونه یي څونه سپین ږیری عالم مې مشر عالم مې قرآن ورته وایي حدیث ورته وایي لیکن هغه مردار خور حاجی صاحب د شپې شراب څښلی دی دای مولوی صاحب ته مولوی صاحب داسې کا داسې کا پر دا چې مونږ راکاو پر دا یې مرا کوا ته نه دل دل دا سپین ږیری ملایان چې هغه
ستخور رشوت خور هغه غل اډاکو چې ما جته جوړ کړی دی ټیم پرادی دل مانځه ته مولي سال مز نه درې ولې نه درې وای وای جسر نه دی راغلی ولې نو جسر نه راغلی ټیم خو پراسلو بیا یا نو جسر خو خواب دی ش جسر ته مسجد دې ته پر جوړ کړی دی خلخ په مسجد جنت لري ځاو دا مردار خور اجسر بچیری دی دا بل دې مسجد ته و جهنم لري ځي لور سر سر اخلاص کی په دې خبرو باندې دا خپل امامانو ته په کم نظر باندې ما ګوري دا خپل علماو ته په کم نظر ما ګوري نو غریب يم ته په دې وجه ما ته په کم نظر ګوري نو ولې از ما چې علم دی از ما چې قران دی از ما چې حدیث دی از ما چې الله او رسول پتا و پیژندل هغه ته نه شماري دا زموږ لویه بدبختی ده نو امام صاحب رحمه الله خو عظیم شخص و لوړ شخص ډېر کاروبار یې هم کوي تجارت یې هم کوي کپڑو کاروبار یې هم کوي نو یو وخت پر 4 روپۍ باندې وي چې روپۍ باندې وي نو بیا ورل رالی هغه څه کارو کتار بو یو مجلس بو وره خبره چوا نو چې ورل رالی دلته د ګرمۍ د ډېر یو دا خبره ده یو جنازه ولا په جنازه کې مطلب ګرمۍ و ډېر خلک دیوالو تک شینی وسایت امام صاحب رحمه الله سایه ته نقشه نستیل مرته ولاړ چا پښتنه وکړه سایه لره دا خو مطلب ګرمۍ د ډېره دورتل پر دغه کور والا باندې زما روپۍ باندې دي او دا مسله ده چې چا پر چا روپۍ باندې له هغه به پایده نه اخلي د ده د کور د دیواله وسایه ته کښېنستل دا زما دپاره جایزه نه ده اوس چمپه کوو نو اوس چمپه کوو دا موږ ته چې یو بل ته روپۍ سره ورکوو او بیا خاص کر د روپۍ د وجې ورځو بیا چای و ډوډۍ و شپه ورباندې کوو بیا موټر راکړی دی وروره په موټر کې ګرځو راګرځو دا لږ خشه سود دی په خبر یا سود د الله رسول فرمایي له خپلې موره سره بدکاري کول له خپلې موره سره څو ګناه ده دلته د سود یو ورپې دومره ګناه ده وسواس لږ خیال وکړئ دا قسطو والا چې په قسطو شان خرڅوي پروا نه لري خرڅولی شي خو لیکن که ټیم پراسو بیا کې روپۍ نه ورکولې بیا څه چم کیږي وایي دونه درباندې زیاتې شوې دونې هم به تبلیغي یې هم به ملا یې هم به حاجي یې هم به ماجد جوړ کړی هم به په اول سب کې هم به اذان کوي هم به اقامت کوي هم به د سودخوره زوی دی څه وایي وایه خو نو زما د بازار خپل کار دی مولوي سا خپل منځ راکوه د هغه سره خو نو ستا کار نهس په بازار ته څه خبر یې او وای په بازار ته څه خبر یې ش ش ش ش دا مولوی صاحب چې دوزخ لره نیسي ولاړ نو بیا څوک چې دوزخ لره دغه حاجي صاحب چې دوزخ لره نیسي ولاړ بیا به څوک چې په دا شهر کې درشایم په اول اول سب کې دریږي په اول سب کې و اندوانو ته اندوانو ته نقد روپۍ ورکړې دي وای پنځلا کې ورکړې دي پنځه میاشتې بعد بیا پنځه نیم لک روپۍ ورکوي او خو هندو دی یاره پروا نه لري ش ش ش هندو دی د هندو زو تا ایمان و اسلام څونه بدنامه کوي تا مؤمن و مسلمان څونه بدنامه کوي دا زما ستا ټوله معاشره پر دې خبره ده نو د الله رسول فرمایي ته به څه کوې وای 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 ته به د دغه سړي څه دا هدیه نه اخلي ګټ به نه اخلي صحیح سلو وای چې شي وای فإن فلا تأخذه فإنه ربا شر دا دی چې ستا او د په اول سر کې دا خبرې نه وي د ډوډۍ میلمستیا دعوت بلبل دا نه وي ها که د قرضه باد شروع شوې د قرض پر سر شروع شولې دا سود دی دا به نه کوي دا حرام دی دا ناجایز دی دا ګردې هغه مسلې دي دا زموږ تی معاشره نه ده دا دی چې تر ورسېدله لمنځونه هم کوم یا خو زما خپله ذاتي ګناه ده چې زه بدکاري کوم د چا زامونو د چا لوڼې د ځانه سره ګرځوم هغه زما ذاتي ګناه ده اغه زما ذاتی ګناه ده بس استی مردار روپۍ می خوړلې د غي مردار خواره بو یو د غي په سترګي وتی تمړې نیولې د استی مردار روپۍ مې نه وای خوړلې بیا ته یو سړی به دې بیان کښې نستلې وای مردار روپۍ را باندې وخورې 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 اخر تر تی لا مردار شو یو بزرګو الله والا مستجاب الدعوات از شیخ صاحب رحمه الله فرمای نو د چې به دعا وکړله دعا الله قبلوله یو وخت باچا رالی نوی باچا هغه ته بیا خلکو ویل دا داسې بزر دی چې دعا وکړي خامخا یې دعا قبلیږي که به دعا وکړي به دعا یې قبلیږي هغه ویل زما سر خلاص دی زما چم زده دی هغه ویل څنګه ول ته یې پرېږده کار ډوډۍ ورته وکړه ډوډۍ چې ورته وکړه ډوډۍ موډۍ وخوړه بس قرار
بزرگ لاری الله والا لاری مولوی صاحب لاری آغا صاحب پیر صاحب لاری تبلیغی و مجاہد لاری اجر صاحب لاری چوب لاری بس خبر قرار قرار اس واغا بزرگ چھ بادشاہان تہ دعا و کاغا قبول سو بد دعا بیا و کاغا قبول سو نن یو شی نست بچا سچا پرتن و کول خیر خوبی بھئی سیو منتر منتر دیور باندی و غول ایت منتر من دیول مردار شان باندی و خوڑن حرام شان باندی و خوڑن او چوک چھ د حرام نس په حرام و ڈک دغه دعا نه قبول ج د الله رسول وای اوس واس مج ملایان دی تر رسیدلی ستا په غلا به زه پرده سره شریک یم بس الله دې مو وساتي الله دې مو وساتي الله دې مو وساتي الله دې بس د خنجرانو د بیزوګیانو په شکل کې نه کوي که ظاهري دي که باطني دي الله رب العزت زموږ ډېره پرده وکړي هر مسلمان دې الله وکړي هر مسلمان د هیچا په تباهي موږ نه خوشحاله کیږو الله دې زموږ ته فرده وکړي دا خبره ختمه شوه بل تورې درته وایم دا بیا تر دې لا ډېر لازمي و ضروري تور دی او وی پیغمبر اسلام فرمایي عن واصله بن اسقع قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من باع عيبا لم ينبه لم يزل في مقت الله او لم تزل الملائكه تلعنه رواه ابن ماجه وزدا خبره واوري تي دکانداران اس کاروباریان اس او دا رسول فرمایي کچیر چا یو شی خرڅ کی په هغه شی کې عیب و د دکاندار دا عیب ور نه ور وشو یا ګراک ته خبر یې نه کی بس دا چې پر خرڅ کی چې بس دا جوړ روغ شی دی هغه ویوړی هغه عیب جن د الله رسول فرمای لم یزل فی مقت الله دا بچی شی دا به همیشه د الله رب العزت په غضب کې وزیږي الله بهر وخت ود ته په خشمی الله بهر وخت ود ته په قهر یې او لم تزل الملائکه تلعنه او ملائکه به مسلسل لعنتونه ور باندې وایي و امر اذا حدیث واصله بن اسقع وایي ما له پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک سوا ورې دی د ابن ماجه حدیث دی ک یو چا یو شی خرڅ کړي دا کوم شی چې ما او تا خرج کوي یا پر ما او تا خرج کوي دا عیب جن وو دا عیب می وګراک ته و نه وای پر خرج می کوي د الله رسول فرمای دغه سړی دا دکاندار دا شورم دا پراپرټي دا پلانای دا کمپنی دا فیکټری دا چې هر چا دا کار کړی دی د الله رسول فرمای همیشه با لم یزل فی مقت الله همیشه با د الله په قهر په غضب او په خشم کې دا سړی وسیږي الله به هر وخت ود ته په خشم یې الله به هر وخت ود ته په قهر یې الله به هر وخت ود ته په غصه او په غضب یې چې کله یو سړی شی خرج کی او بیا چشو کی هغه عیب جن دی دی عیب ورته وایي نه الانکه عیب پټول دا ګناي کبیره ده زه زما پټو خرڅوم نو زه به دا خپل پټو پرا ورشایم چې زما پټو کې څه دي څه نه دي زه دا موبایل خرڅوم زه به دا موبایل تا ته درشایم چې بدا کې څه دي څه نه دي څه یې سنو د الله رسول فرمای کچیر دا سړی په دې عیب خبر سي بیا دا شی نه رانسي خو ما او تا دا عیب نه دی ورته ویلې اوس د الله رسول فرمای چې دا سړی دا شی ویوړي او په هغه کې هغه عیب دی یا سړی په خبر سو یا نسو په خبر که په خبر سو دا شی نه اخستی اوس که خبر سو که نسو خبر د الله رسول فرمای همیشه د پاره با دا دکاندار د خرچې دو والا د الله په غضب کې ګرځي الله به هر وخت ورته په خشمی الله به هر وخت ورته په قهر یې الله به هر ورته په غضب یې او ملائکه لعنت ور باندې وایي تباه سي برباد سي پرتا دې لعنت دي اے ملائکه څه وایي د الله له جانب خشم الله په غصه الله په قهر دلته ملایکې څه وایي خدای دې تباک الله دې تباک الله دې ستړی که ولی مسلمان یې مولوی صاحب یې آغا صاحب یې پیر صاحب یې تبلیغي یې مجاهد یې حجي یې پر هندو دې شی خرڅ کوي هندو هندو خو د الله دښمن دی او جهنمی دی چې پر دغه هندوتو باندې مړ شي مسلمان چې پر ایمان مړ شي خو جنتي دی او دلته د الله رسول فرمای دا کم چا چې شی پر چا خرڅ کوي عیب جن شریعه ورکي عیب جن نو اوس به د الله په قهر کې د الله په غضب کې او ملائکه بلعنت ور باندې وایي
سبحان الله الله اكبر استغفر الله یو رس پیغمبر اسلام مبارک را روان دیو کړه غنم پرات دی او به شهر څه چي دي پرات یې ردی داس لاس یې ورواچو چورواچو ویلاس دننه ناودو چروې سول دا څه کړه دا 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 چیشت اول یا رسول الله داسې باران سوې نو باران سوې دي نو تا ناودل اند کړي دي وچ تل وړکړي دا ولي نو الله رسول و فرمایل د مسلم حد من غشنا فليس منا څوک چې دوکه مشترک کوي مسلمان ته انسان ته هر چا ته چې دوکه ورکوي هغه چیش دی فليس منا دا مشترک پر اسلام نه دی صحیح سلو مسلمان د مسلمان ورور دی د الله رسول فرمایي او مسلمان د پاره حلال نه ده چې پر چا دی شی خرچ کی هغه کې عیب او د عیب ورته ونه وایي صحیح سلو الله اکبر ها بیا که عیب پکې ستا عیب ورته ووایي ورته دا عیب دی کې غواړې کې نه غواړې اوس دا زموږ کاروبارونه څنګه دي نو څه چم کوي نو له شورم والا بیا راواخلو تو خدای موټر هغه دی چې دی تاته صفتونه وکړي یا پیغمبر اسلام فرمای د الله په قهر په غضب کې به همیشه وي پراپرټۍ والا راواخلو چې تا ته کوم شی در بیه کوي داسې ګیس دی داسې بجلی ده داسې امن دی داسې سیکورټي ده داسې مطلب خوندور ځای دی پلانۍ پلانۍ نو هغه غره کم د الله رسول فرمایي دا به د الله په قهر په غضب کې صحیح سلو دا به د الله په قهر او په غضب کې او لعنت ورباندې وري د ملایکو د خوا او بیا مطلب رواخلی چې خلک کاروبار کوي په کاروبار کې میډیکل والا لره ورس دی تا ته اکسپیر ګولۍ در کوي تاریخ خپل ور بدل کی پرچون والا لره ورس سپیر شان در کوي تر وخت تیر تر میعاد تیر دی خپل تاریخ بدل کی نو ولې نو دا وسره کنده انګریزان یې کوي دا شان یا دوزخیان دي کنه دي و ته مسلمان یې و جنتی یې و نو هغه دوزخی دي دوکه نه کوي ته جنتی یې دوکه کوي نو ستا جنت رښتیا دی که درواغ دی لږ به سر سره خلاص کو موږ خو دې خبرې تبا کو چې زه مؤمن مسلمان جنتی ابل کافر منافق جهنمی موږ دې خبرې تبا کو نو چې ته مؤمن هم یې که نه یې د الله رسول فرمایي که چا به چاته دوکه ورکړه فلیس منا دا له موږ څخه نه دی پر اسلام نه دی زما پر طریقه نه دی نو چې څوک پر د پیغمبر علیه السلام پر لارو پر طریقه باندې نه یې پیغمبر سم وایي ته نه یې زما پر لار نو هغه بیا مؤمن دی مسلمان دی ښه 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 من غشنا فليس منا اے چاچی مشت دو کرا کړل مشت مطلب مشت پراډ وکي چم وکي دال مرسخن والمکر والخداع في النار دا کم دو کباز چل باز دا عیبونه چې پټي دا الله رسول فرمایي دا تبراني حدیث دا جهنمی دی چې زه وس دا وان چې پلانې جهنمی دی تیر سر منی چې ملا واغه ویلا و وای کنه وای نو که محمد رسول الله مبارک فرمایي دو کباز چې دی دا جهنمی دی دا به جهنم لري ځي دوکه باز چې دی دا زما پر لار باندې نه دی دوکه باز چې دی دا لمړ څخه نه دی بیا څه چم پکوي او دوکه کوو کې به نه کو دوکه به کوو کې به نه کو څه چم وکو خدا ستې ایمان او عقیده د چیزه دوکه نه وکم زه یو پر نسم ګټلې دا تینې دي سره ویل په بازار کې الله اکبر یاره کزما اختیار وای ما به د نیم مسلمانان جنازې منزور کولې د نیم مسلمان دا دروغ زنام دا پر اسلام تاوانو پر اسلام رواخلی ورسی وګوري بازار په ډک دي خو بیا به خو باد کی بیا به کی ګټو تاوان بیا به څنګه ویره پس کوي چې کی ګټه می بیا مولي سو ډیر زور اوپر غیرتمن سړی دی ډیر زور وری خبرې کوي دا ما زم لږ خښه لاس در به څنګه جگو ګرځیدلې هم مولي صاحب منافق دی هم مولي صاحب خائن دی څنګه مولي صاحب په یو بیا بیا منافق خائن سلو په خو خو می پلارو لنچ سلو نو خو ستاده طبیعت چپ خبره رااله د الله رسول فرمایي د قیامت علامه دا ده چې د چا د اسلام په کومه خبره کې پیدا یې هغه به کوي مله د ورځې خلک راځي د چا سره یې بند یي بیا وایي مولي صاحب فیصله راوکړه که دی په دا پوښ په قرآن په حدیث کې زما چې وایي مولي صاحب زما فیصله به ته راکوي که تور ته داسې نه ده بس پسې ورک سي منافقانو دروغ زنانو دوکه بازانو الله رسول خو نه سي خطا ایستلی ما وبل ملا خطا ایستلی سي الله رسول فرمایي دوکه باز سړی چې دی هغه جهنم دی دوکه باز سړی دا جهنم دی رواه تبراني او ابل درته کوم الله رسول فرمایي د بدترین خلقو د بیکارو خلقو د بدترین خلقو سردار څوک دی
اد الله رسول فرمای هغه څوک دی چې دی په خرید او پروخ کې یو عیب ویني هغه عیب پټ کړی دی صحیح سلو اے د بد خلکو سردار هغه دی چې دی شی خرڅي هغه عیب جن دی چاته وای نه چاته وای نه الله اکبر اوس چم کوی دی انګریزان شو ولید پیغمبر یهودی شو ولید نصارا شو ولید یا څوک یې دې شوی دا ما او تاسو وګورئ ځکه دوه کبازان خو مرجو دوه کبازان مرجو مرجو او مسلمانان هم جنتیان هم دوه کبازان عین سره کوم سره کېدلې سي د الله رسول فرمایي تاسو کله غوا خرڅوي ګامېشه خرڅوي وشه خرڅوي میږه خرڅوي وزه خرڅوي داسې مه کوئ چې تا درې ورځې نه دلوشلې بیا یې راولې ګنج لره دا مه کوه ګنج لره چې بیا ورشي د ګنج دروغ در معلوم دي الله سم دمه کپڑے مردار یالتاغه بولی مولی دینه دینه سپاکی دا شي قسمونه که په خو به دی مر نو ویل چول په کور کې میژان دی ول تا ورسه گنج لره دا غځي څه خاور راوړه دلته ول پراګه ډیر قسمونه اخسل سی وی دی هغه راوړه میژان ته میژان په خپل ځي یا دی ویل ول ځي میژان دی کچيري هغه نه دی هغه په پښتانه وای د ګورش تر واخ کرشتیا دی وای د ورسه د گنج دروغ زنان د قسمونه سره اخلي دا دغه کی څه په وکی د دې نمونه ورته ویل کی هغه خپل ځه خیر سره دا په لوی اختر کې غوی را نیول انا غوی را واستې کوړ سار چرالو دا غوی نه دی غوی د دې لکې نس او خانه دي خراب اس لکې چیر لکې کونج کې ورته چرا واخسته وی کتل او دغه پرې پیل لګولې دا تاخه په ال پیل لګولې دا د ظالم زو دا بدبخت زو دا خانه خراب زو څنګه دي سر په خلاص به دي خبرو نو خلوی اختر او خلک نو پر شي یا کامل شي یا خني دا لکی دا چا کړو دا يهود نو کړي نه ساراو نو کړي مشرکان نو کړي روافض نو کړي دا مسلمانانو کړي وا د محمد رسول الله شدایان چا دی مش په محمد رسول الله مېن یو هغه کړي وا دا د امام ابو حنیفه صاحب رحم الله پر مذهب چ روان مش د امام صاحب پر مذهب دا هغه کړي وا ورسه علایدای دغه غوای غویان درول دي د شکران ور سوان کوي دی چیش کوي دی کلی غوا جن جوړي صحیح څه شکر ور کلی خو سي سر خلاص دا علایدا سوانونه ورته نیول دي دا غشکر جنې باسي بیا زخم یو رقم جوړ کی و ډېر زوره ور نسل دی ول دا ستډیا څه چارا وړه ا د دروغ زنانو زامونو او ظالمانو او د کبازانو او جهنميانو ګرسر به کوي څه دا په دې شار کې د هغه چا اکثر ته کوم چې څونه بزرګي هغه مر به دا چی پد کی ولی د یو یار نو لمنځ خو نه پرېږ دی نو خامخا عبادت خو نه پرېږ دی بیا څه چم کوي بیا دا د وکړه سره کوي صحیح سلو د خدای عظیم فضل دې پتی کې څوک وسته درې د مولوی صاحب دې میرا په و بسو وخت بلا وزلت ما یوزي مزدا چلولې الله رب العزت په دغه نو وسره کړی دی صحیح ده ته ته به یو سړی دا خبرې کوي نو د الله رسول فرمای اے کدي ظلم وکي څه دی وکړو دوکا دی وکړه چل دی وکي نو لم یزل فی مقت الله همیشه بد الله په قهر او په غضب کې او لم تدل الملائكة تلعنه اي ملائكة بلعنت ترباندي واي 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 يا خبد محمد الرسول الله مبارك صلى الله عليه وآله وسلم عدد خلقي وزنة عرشي ورزا نفسي ومداد كلماتي خبر خلافي يعني مش خلافي ناقه خبر خلاف نجي مش خلافي دا ما چوز كمي خبر دا توكي دا كي وخبر از مرتي دا ما شريسة وتلي دا تی مال دی معاشری بار مو بولی چې څنګه یاس د غیم او نبی دې ګرب ویل د بی غیرت قوم امامم د غیرت سپی بی غیرت دی لکه مقتدیان چې سیدا دا بس مرتی سره خلاص پر دې خبره باندې با مولي صاحب مې راپ کې نو اسی ډیر شکنځه وی کی وای و سپیت سپی وای نو دا شکنځه ده وس ورې یو سړی سپی دی تور تا تدیر سپی سره آی مولی زبا میارا پیشکنزا که در شکنزا ند در اشتیا دی در سواب دی آپا میارا پی ناسی نو چیره در توکم گنجو پراپرٹیو شورم که میتا در پریشتی دستا چال دی پکی دوکا مکوی سیده قطعانی مکوی چه اللہ رب العزت پر دوکا موتا تیور پیرا کئی
نو تو خدای پند وکای بیا نارگی الله پخپل وای دوکا مکوا رسول پخپل پرمای دوکا مکوا صحیح سلو او الله او رسول پخپل پرمای چ په حلال شي کی برکت دی نو دلته چ ما او تا ته په حرام کی الله رب العزت روپی را کولی سي نو په حلال کې نسره کوا دوکا بنکو چم مکوا ډیر هغه چې مونږ لکه څخه مادر ته کړي وا موټر چمچ نه خسته څو چلی دلې دی یو نیو زر اټیک سودا مودا وسو چې وسو ګد کې خلاص دا بل چې وکته موټر 2 لک یو اتیا زر کیلومتر چې ولې اجز صاحب دا دې څو کو ول ولا کا غد ولا کته دې نو پام سوي 2 لک اے نو خد ولا کا یو اتیا زر لیکلی واو ولا 2 لک ته دې پام نه دي سوي الله اکبر الله اکبر ویا کومه څه مش خبرې نه مني ایو مولوی صاحب درلو دی هغه مم خوابات دي چې هغه زوم شکنځای ورا ته وکي شد مور د خور شکنځای ورا ته وکي سیدا ما خود ستې د پاره ما څونه خبرې پر سر اقشت وي زما د پلار موټر ولاړو که کارخانه ولاړو که مالته شورمان ولو ما خو ستا د پاره دون خبرې کولې ما د ټول حکومت چیلنج پر سر اقشت ستا د پاره مې اقشت کور مې ودان الله دې خیر در کې کشک مې اول را ته کړی وای زما د دې ګور مخلاص سوال وای کشک مې اول را ته کړی وای سېسو ما بدون خارې نه کړل الحمدلله زه شوس بیا پر وخت کار وس هیڅ پروا نه لري هیڅ پروا نه لري خلاص ده خبره خلاص ش اوس بیا بل تورې درته وایم تورې دا دی عزیزانو چې د الله رسول فرمایي د الله رسول فرمایي چې کچيري یو سړی پور وړي دی وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نفس المؤمن معلقه بدينه حتى يقضى عنه رواه الشافعي واحمد يو سړی چې کله مړسي او دای دی پور وړي دای دی پور وړي د الله رسول فرمای د قرض د وجبه دغه مؤمن د مؤمن روح الله رب العزت تر هغه ساته له جنت را ګرځول یي چې تر څو د قرضه ادا سوی نه تر هغه ساته به د روح چې دی هغه الله رب العزت له جنت را ګرځول یي اده شو خلکو د ملاقات سره را ګرځول یي تر څو د قرضه ادا کړی نه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک چې بکله جنازه برال منځه د پاره پښتنه بیا وک پوروړې خو به نه و یا پور وړی دی یا الله اکبر جنازې منځ پر پور وړی دی و روپیه پریشی دی یا نی دی پریش ولتی جنازه ورک بس ما مش کومه کار مولر پیغمبر علی السلام د هغه صحابی جنازه نور کولا چې هغه پور وړی مرسوي وو او شاته شی پریشی نو دغه جنازه د الله رسول الله مش خواستی دغه اني زر زر پی چرا کغه مرداری غ پر قبر چا دوډی په حال چک صدا غسلیانه راکشه دی صحیح سو چمن والا بیا لایدا لسیان ډیر راکې سی بیخي جیبم پټک اب از کښنی ادم سره وار کی نیمه د تور پات دغه مرداری رپې نه دی دا په دې د مړی نه را بخشل کی نه کیږي په خدای قسم ک کیږي د بخاری او د مسلم حدیث دی اے چې د الله په لار کې شهید سي دا اوس نو چې کوم جنگ روان دی دا د ابراهيم عليه الصلاه والسلام د شار بیت المقدس چې دلته شهید سي پور وړي او پور په یې نه پریش مطلب یو شی کوشش هم نه کړی د الله رسول فرمای دا جنت لر نسیت لري و څه چم کوي نه صحیح سلو دا سړی به د چې شراګرځې دلی د جنت او د الله رسول د جنازې لمنځ نور کوم د الله رسول فرمای او عن براء بن عازب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحب الدين صاحب الذين معصور بدين يشكو الى رب الوحد يوم القيامه رواه في شرح السنه د قیامت په ورځ به دا کم سړی چې پوره وړی مړ سوی دی شاته شی نه دی پریږي دا به د الله په دربار کې ډیر خواستي زاری وکړي چې وازی هم ډیر ستړی هم ډیر ستومانه هم ډیر ستړی او ډیر ستومانه دا به شکایت وکي یو جنازه رااله پیغمبر علیه السلام مبارک پښتنه وکړه پوره وړی خو به نه یې هغه پوره وړی دی ول وا جنازه یې تیخ پلوک
صحابيونم صحابي حضرت علي كرم الله وجهه يا رسول الله زده پور زاده کو ته جنازه مجور قریب بو عزیز بو اندوال به الله رسول بیا جنازه منزور کی حضرت علی کرم الله وجهه ویل الله د تا هم له جهنم د غس اخلاص کله کتا غسری چتا اخلاص کی لکه دغه سړی چې تا خلاص کی او د جهنم د اور الله دې تام دغه اخلاص کی چې مؤمن دې له دې غم او د دې مشکل اخلاص کی سچم کوي نو دا تلش په دې خبره سر خلاص کی دا خلق چې کور کې مړی سوی مړی دغه مړی بیا الته پر کور ډوډۍ خوړل دا جایز نه د علما فرمای دا بزرگان متقین خلق دا نه کوي ولې نه کوي هغه په دې کور کې یتیمان سته کشنیان سته وده کشنی شی کشنی نو کله خبر سی کده دا تو خوره دا نه سی کیږي نو وز د کشنی شی ته څنګه بغیر د اجازه خوره یا دای کړه د اجازه کر سی کیږي نه دا بزرگانو ش خلق نه دي دا نه خوري بیا څوای وې دا و ابې دي دا و ابې دي و د پاتا شان نه خوري ته خیر اوره ته خبر سالته بل نر دي پیدا شي چې ش زردا و غش راوړه څنګه نه خورو دا یتیمانو د غریبانو غ ته په مش باندې خوره نو دا بیا و ابې سولو ولید الله رسول فرمایي کده چا کر فوتگی وسول بیا تی ډوډی موډی ترتیب تی ورکو بندوبست کو یا خیرات یا پروا نه لری سید دلته د دې کور شي خورنده جایز نه دی لکه نکشنی یتیمان دی پک نو د الله رسول فرمایي تاسو څه کوي تاسو چې کله مطلب کم څوک چې مری او دی بیا پور وړی مړی سي جنازې منځ نه ورکو او بیا فرمایله چې د در روح دا به معلق کی دا راګرځیدل له جنت ته او بیا الله رسول فرمایي د قیامت پر ورځ به ډیر شکایت وکړي چې یا الله زه خو ډیر په عذاب یم ډیر په عذاب یم او بیا د الله رسول فرمایي په جهنم کې به یو جهنمی ډیرې چیغې وي کوکې وي ولې دا نور جهنمیان به وایي دا څه غم شو دا څه شی دی بیا وایي دا څوک دی بیا به وایي دا هغه سړی دی چې دی په دنیا کې په داسې حال کې مړ شو چې دی پوروړی و د خپل پور دپاره شی نه و پرېښی دا انور جهنم یم دته سپازاب شي دا څونه چغي وي څونه ناري وي دا الله رسول فرمای وي لي الواجد يحل عرضه وعقوبته قال ابن مبارك يحل عرضه يغلط دا ابو داود حديث دي کچيره د چات پر چار روپي باندې وي نو د دې روپي د وجي وسه درلودي شرط دي وسه درلودي خدای روپي نور کوي ځان دوري دوري کوي لکه از مرتي په اوس ما شرکي د الله رسول فرمایي د ده بی عزتی او دا غره کوم وده ته سزا ورکول دا حلال دی یعنی دا د چ روپی چاته نور کی پوره وړی دی لري نه ورکی دا د خپل بی عزتی او د خپل سزا و چاته حلال دی حلال دا معنی د چ نه ورکی نو خلک مجبور بیا بشکن ځا ورته کی خلک مجبور دی بیا به کور ته ورځي خلک مجبور دی بیا به تړي اوس عبد الله بن مبارک فرمایي د مشکات روایت حدیث دی ابو داود را نقل کړی دی وقال ابن مبارك يحل عرضه يغلد له وعقوبته يحبس له دغا بيزتين ودانا دشتي پر دامه خوه بيزتي دانا دا داز مش خلق شو ورسي چه رپي راو راو رپي نلرم دير بيا وسا ورس لور دي راو بس ورس شز دي راو بس لور دي راو بس شز داخل درواق منو يدرتو وي دا کراچي خبر بمين يدرتو لاور بمين يدرتو کرلو دا دا تنگان دزامون خم درتو وکرلو الته شاته پسی والا سره څه تعلق دي څه پوجانو سره دي څه د پولیس سره دي څه د لیویز سره دي څه یلته د غوډانو سره دي انو بیا بل چې ورسي وای ورسو شزه دی راو بس سیدا و چې دا رقم سړی مردار سي دی جنازه بیا څنګه بیا تی وایس ته مفتیان سواس لور سر خلاص وی لور مخ شاته ګوري یو سړی چاته وای په دې د پور په بدله کې چی شواړم لور واړم یو سړی خپلور چانی ولې وو عبد الله مبارک فرمای هغه د دې مطلب ته خوش کوته وکي ته خوش مرته وکي ملامت کی ولې نه کوي دا روپي ولې ورور ظلم کوي ولې نه جایز کوي صحیح سو یا را واخلې بندي کی نو یو سړی را ولر سو یو څوک بندي کړي په سی پر باندې وي د چورته ویلې دورته ویلې ول زد به لونی لره ما غبه درک په پور کې به زد به لونی درک هغه سوت خور هغه بیا ورته ویلې چې یا نو ګنا تا کړې د ستا تر لونه نه باس ترته یې باس دا زور دا زه ته تاسو دا ته تاسو درلونک اي په وروړي خو مظلوم دي څه سړی دی او هغه بیا سوت خور دي بد سړی دی او سا بد سړی ورته وای یا زل تار په غوړم دی ته یا زما معلوم نه درته بندي یک صحیح سول بندي کې دوه اجازه ستا وینسه
شرط دا دی چې ور باندې ویني او کې نور باندې ویني بیا دا حق نه لري. هغه ټیم را باندې ختم شو، هغه بیا بل سبق دی ان شاء الله بل اتوار درته وایم چې کوم څوک وس نه لري او بیا روپۍ د چا څخه غواړي دا غسر به څه کول پکار دي، هغه سبق را روان دی. صحیح سلو نو خبره دا ده عزیزانو چې دغه چې کوم څوک قرضدار مړ سي دا خو به یو جهنم لره ځي، او بله خبره دا ده چې د دې سړي بې عزتي جایزه سوله، د دې سړي بندېده جایزه سو بندې یې کوي، خو منګر ها چې ویې لري او کې نه درلودې نو بیا داسې کول نه دي پکار. صحیح سلو ګرې دې خبرې دي عزیزانو چې زه له دې کتابه شرمېږم، زه پخپله له دې کتابه شرمېږم، له محمد رسول الله شرمېږو چې موږ هر ورځ کلمه وایو، ادون اوږده اوږده لمنځونه کوو، ادون مطلب تلاوتونه کوو، دلته بازار کې مې هغه هلته یو سره کم کیسه ده، موږ ته خو دروسې څوک نه لیدلی چې په محراب کې اودس کوي، خو لمنځ مې لیدلی دی، دلته به دا مسجد کې دننه موږ ته دروسې څوک نه لیدلی چې اودس کوي، او پر مانځه مې لیدلی دی. نو اوس چې یو سړی د باندې اودس نه وي کې بیا راسي لمنځ کوي، دا لمنځ صحیح کېږي؟ نو اوس یو سړی را ولاړ شو د باندې اودس هم وکوي، بیا رالی لمانځه لره، او دی هلته هغه سړی دی دی چا پور نور کوي، روپۍ غلا کړي دي، پټ کړي دي، دی هغه سړی دی چې د چا روپۍ چې دي هغه مطلب ځان ته خپل کاروبار په شروع کړی دی، نو دلته بیا لمنځ صحیح کېږي؟ موږ ته اداره کړه صحیح سلو لږ مخ شاته به سره وګورو، نو الله سب یې وغواړو، د کوم چا حق مې خوړلی دی ور بسو، پروا نه لري در ما دې کشر یې، در ما دې کمزور یې، معافي ځینې وغواړه چې معافي راته کوه، کومې ته نه معافوي الله مې نه معافوي، عفو راته کوه، ظلم راسه سوی دی، ناجایز راسه سوی ده، غلط راسه سوی دی. صحیح سلو بس نو که نه یې نو الله رب العزت په داسې عذاب اخته کې لکه جهان چې په عذاب اخته دی، هر ځای چې ظالم په عذاب اخته دی هغه دغه وجه ده، دا ما تا ظلم کړی، دا ما تا ناجایزه کړی، دا ما تا دو نمبری کړی، نو لهذا ما تا به داسې کوو نه، که قرضدار یو روپۍ نه لرو ورس ټلیفون مه بندوه، نمبر مه بلاکوه، دا زموږ خلک نه دي، دا چې په اول ستاسو روپۍ غواړي څنګه په شایسته زبانې غواړي، څنګه شایسته اندازې غواړي، بله ورځ چې دی تا ته دا ستا روپۍ درکوي لکه خیرات چې درکوي، اے روپۍ زما در باندې دي، نمبر تا بلاک کړی دی، ولې نو هی ولې، روپۍ زما در باندې دي، ټلیفونان زه درکوم، روپۍ زما در باندې دي، خلک زه در استوم، دا ولې نو، نو خو تا به راستول چې کور دې ودان ښه دې راسره وکړو، الله دې ژوندی لره، ورور زما دې کار راپراکوي. نن په کراچی کې یم، نن په کندهار کې یم، نن په کابل کې یم، نن چیرې یم چیرې یم، ولې هغه روپۍ پر باندې دي، هی څه رقم څه هی چی سلو. دلته یو سړی ما ضمانت وکړي، هغه د ماجور خبرې چې راغلې، هغه ضمانت مې وکړي نه پېژندل یو شی هم نه و، د الله په خاطر مې په دې مسجد کې وکړ، هغه چې کیسه مې سا وکړه هغه ولاړ ورک شو، چې ورک شو سړی ما لاله وسو مړي صاحب څنګه سو روپۍ مال ولې خیر ولا سړی وغورځېد، زه څه چم وکړم اوس، زما دپاره پر تی باندې باور کول پکار دی، هېڅ پېژندنګه وله نه وه، هېڅ تعارف نه و، د الله په خاطر چې مولوي صاحب زما دا عزت را بچاو کا، یو سړی زما سرپۍ غواړي، زه داسې په ساو یم، پر دواړو سترګو سړی مې راوغوښت، دلته مې راوغوښت، اول مولوي صاحب چې تا وویل ټیک ټیک، مولوي صاحب وویل څنګه شوه خبره، اوس په موږ کې مې څه پرېښول، په ځانو کې مې څه پرېښول، الله دې معافرت وکړي، الله دې عفرت وکړي، الله دې بدمرغي وساتي، الله دې بدقسمتي وساتي، الله دې داسې حاله وساتي چې ما تا یو قرضدار او مړ سو شاته مې شی پرېښی نه، ما تا قرض په دې اخیستی دی نو بیا زما څه وویني، صحیح سلو ما تا قرض اخیستی دی ولاړې دا علاقه مې پرېښو، په کرایه مې کور نیولی و، نمبر مې بدل کړ، صحیح سلو داسې حاله دې مې الله وساتي، ټیک دی، له تا به ځان خلاص کړم، له ما به ځان خلاص کړي، له جهانه به ځان خلاص کړم، دغه لوی رب سره به څنګه ځان خلاص کړم، الله رب العزت خو راته وایي ولې وته څه ورته وایه، که تور ته داسې داسې نو الله خو زما ستا په زړه خبر دی، نو مهرباني هم نه چلیږي، خو زه به بهانه درته وکړم، ته بیا راته وایي که د الله په دربار کې خو بهانې نشته، الله دې د بل له حقه وساتي، الله دې نه را باندې خوري، او که مې خوړلې الله دې توفیق راکړي چې له هغو معافي وغواړم، که مې خوړلې الله دې هغه ته توفیق ورکړي چې د چا حق موږ خوړلی دی، هغه موږ ته په خپله معافي وکړي،
الله دې ویل اورېدل قبول منظور وګرځي. الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم طریقې را نصیب کړي. الله رب العزت موږ قریبان عزیزان ټول مسلمانان ټول عالم انسانیت پر دا خبرو مړ کړي چې مرو دا وای لا اله الا الله محمد